بسم الله الرحمن الرحیم زموږ کور زموږ نن خپرونه د تباد په اړه ده چې موږ سره دوستانو د جمهور څخه دی به موږ ته د انتخابات په اړه به معلومات درکوي خو د ټولو نه مخه دی به خپل ځان ورته وکړي مهربان ورته خپل ځان د انتخاباتو په دویم پړاو څه نظر لري؟ د انتخاباتو په دویم پړاو باندې دا نظر لري چې دویم پړاو د دې ډېر پاسانې کېدلې یوه پړاو دی اول پړاو چې د دې کسان دې په جګړه کې ناشونې کړې هماره ګاندي چې پنځوسو نوې ورځې کړې اول پړاو کې نشي کړې دویم پړاو د دې لپاره چې کمپاین کوم یو پاسانې ډېر ښه مننه او دویم پوښتنه داسې ده چې د دویم پړاو څه اهمیت دی د اول پړاو یعنې خو زیات په اول پړاو کې زیات کاندیدان وي یعنی په زیات کاندیدانو کې کېدای شي یعنی په اول پړاو کې کاندیدان ډېر زیات وي او انتخاب په کې ډېر په آسان نه کېږي او کېدای شي هغې کې پنځوس جمعیو رایه هم پوره نه کېږي زه فکر کوم ستاسو مطلب دا دی چې په دویم پړاو کې کاندیدان ممکن وي او کولی شي ډېر په آسان دویم پړاو کې چې دوه انتخابات کې چې هر یو کاندید پنځوس جمعیې ورځې پورې کوي پورې یو ورځ کې کوم کاندید دې دی باندې ښه یعنې په دویم پړاو کې که کوم کاندید رایې زیات وي نو د هماغې ګډون کېدی مو سره مننه اخري پوښتنه به زه وکړم داسې چې کوم ولسمشر کوم نوی ولسمشر مشر چې وټاکل شي دې څخه ستاسو څه غوښتنې دي د دې راولیا ګټې نو دې بچا کې یعنی د امنیت او د کار زمینه ځوانانو ته برابره کړي ډېر زیات مننه خیر اوسې زموږ پړاونه همدومره وه تر بیا د الله